سلام زموږ د دې مهال خبرونو ته راغلی، خو په سر کې هم پاملرنه وکړئ د څو مهمو خبرونو سرټکو ته. له افغانستان څخه د ټولو امریکایي سرتیرو د ژر تر ژره وتو په اړه د امریکا د کانګرس د ډیموکراتانو غوښتنه. له قانون څخه د ملاتړ د ائتلاف غړو لخوا د ټاکنو د ځانګړې محکمې د پایلو ناقانونه بلل. او په کراچۍ ښار کې د قومي او سیاسي تاوتریخوالو د زیاتوالي په اړه د واشنګټن اندېښنه. اوس هم بشپړ خبرونه. د افغانستان جګړه ناسمه ده او د امریکا د متحدو ایالتونو پر امنیت اغېزمنه نه ده. د رویټرز خبري اژانس ویلي دي چې د امریکا د متحدو ایالتونو د کانګرس یو شمېر ډیموکراتان له افغانستان څخه د ټولو امریکایي سرتیرو د ژر تر ژره وتو غوښتونکي دي. د هغوی په وینا په امریکا کې د اقتصادي ستونزې د په پام کې نیولو سره د افغانستان په اړه به د امریکا د متحدو ایالتونو د ولسمشر باراک اوباما تګلاره تلپاتې نه وي. له افغانستانه د امریکا متحده ایالتونو د ځواکونو د وتو په اړه د ولسمشر اوباما له پریکړې سره د امریکا متحده ایالتونو د کانګرس د یو شمېر جمهوري غوښتونکو غړو له مخالفت وروسته اوس مهال ډېری ډیموکراتان له افغانستان د ټولو امریکایي سرتیرو د وتو غوښتنه کړې ده. رویټرز لیکي چې د امریکا متحده ایالتونو کانګرس له افغانستانه د امریکایي سرتیرو د وتو لړۍ ګړندۍ کولو په موخه د یو شمېر تعدیلاتو تر څنګ په 2012 میلادي کال کې د پوځي بودیجې د راکمولو وړاندیز هم کړی دی. اساساً دا جګړه ناسمه ده. په افغانستان کې جګړه د امریکا امنیت نشي پیاوړی کولی. موږ باید له افغانستان څخه خپل ټول سرتیري یعنی همدا اوس وباسو. ایم یک موضوعگیری سیاسی دموکرات است به خاطر انتخابات آینده، ولی در مجموع جنگ را که امریکا در مبارزه با توریسم آغاز کردن این جنگ هنوز هم به دستاوردهایی نداشته. امکان بازگشت و ناهمنی های بسیار قوی میره به او خاطر است خروجی بی موقع سربازان جهان از افغانستان یک بار دیگه امنیت امریکا و امنیت جهان در خطر خواهند داشت و این متوجه عواقب وزیری باید امریکایی باشند. د امریکا متحده ایالاتونو د کانګرس یو زیات شمېر غړي په افغانستان کې د امریکا تګلاره تلپاتې نه بولي. په امریکا متحده ایالاتونو کې د اقتصادي ستونزو په پام کې نیولو سره سره د افغانستان په اړه د ولسمشر اوباما تګلاره تلپاتې نه ده. په داسې حال کې چې موږ په کابل کې په فساد د ککړ دولت لپاره مالي سرچینه یو، خو خپلو خلکو ته وایو چې د واټونو، پلونو، ښوونځیو جوړولو، پولیسو او ښوونکو روزلو ته پیسې نه لرو. وروسته له هغه چې په دې وروستیو ورځو کې ولسمشر اوباما اعلان وکړ چې د روان میلادي کال تر پایه به له افغانستانه 10 زره امریکایي سرتیري وځي او د راتلونکي کال تر دوبي به 30 زره سرتیري له افغانستانه بهر کړي، د هغه دا پریکړه د جمهوري غوښتونکي ګوند د یو زیات شمېر غړو له مخالفت سره مخ شوه. هیڅ اداره په هره کچه چې د قانون پر بنسټ د ټاکنو د پایلو په اعلان کې د تصرف حق نه لري. له قانون څخه د ملاتړ د ائتلاف غړي د مطلب په څرګندولو سره د ټاکنو د ځانګړې محکمې پریکړې د اساسي قانون او د ټاکنو د قانون پر خلاف بولي. محمد یونس قانوني وایي چې د افغانستان د خلکو د مدني ټولنې غوښتنه دا ده چې د ملت کور د سیاسي لوبو ډګر ونه ګرځي او د ملت له کور څخه دی د افغانستان اساسي قانون ته سپکاوی ونه شي. له قانون څخه د ملاتړ ائتلاف غړي وایي چې د ټاکنو د ځانګړې محکمې رامنځته کیدل او د هغې محکمې لخوا د پایلو اعلان غیر قانوني کار دی. محمد یونس قانوني وایي که له هماغه لومړي سره اساسي قانون او د خلکو ارادې ته احترام شوی وای نو اوس به دا کړکیچ نه وای رامنځته شوی. ښاغلی قانوني زیاتوي چې اوس مهال د هیواد نظام د مشروعیت له کړکیچ سره مخ دی. حرف ما ایست که ما به عنوان یک تن از همکاران شما به هیچ صورت موافق با گذاشتن این سنت سیئی سیاسی در جریان سیاسی افغانستان نیستم که ما روشی را بگذاریم که بعد از ختم انتخابات زمامداران افغانستان بتانن تصمیم و اراده مردم افغانستان تغییر بدن. اخوا حاجی محمد محقق در ټاکنو ځانګړې محکمه غیر قانوني بولی او د دې محکمې پریکړې د حیرانتیا او خوشنۍ وړ بولی او ځتوی چې د نړۍ په هیڅ برخه کې دا شان کار نه دی شوی چې د پارلمان هغه غړي چې د ټاکنو د خپلواکو میسونو او نړیوالې ټولنې لخوا ورته د وکالت سندونه ورکړل شوي وي له لسو میاشتو وروسته دې له پارلمان څخه محروم شي. ما تعجب میکنم از برادر ګرامي ما رئیس جمهور و از اعضای تیمی که دارن که چطور یک چنین تصمیم میرسه هم اعلانش قبول کردن و چطور درباره یک چنین تصمیم غیر عادلانه و غیر منطقی و غیر استاندارد
از خود عکس العمل نشان ندادن. افغانستان به کام بحران بود. د دې نوې کمیټې په اعضاو او پر رئیس باندې غږ کوم چې ټول ولس، ټوله دنیا تا ته متوجه ده، او موږ هم په تا باندې دا غږ کوو چې په قانون اساسي کې نه در سره مصلحت منو او نه سیاسي معامله منو. په همدې حال کې محمد یونس قانونی د یو تازه کمیسیون په اړه چې د ټاکنو د ځانګړې محکمې د شپږ مادیز وړاندیز د څېړلو په موخه د ولسمشر لخوا جوړ شوی اندېښنه څرګنده کړه، او پر اساسي قانون د څار له کمیسیون، عدلي وزارت او نورو هغه ادارو څخه چې په دې کمیسیون کې برخه لري وغوښتل چې له اساسي قانون څخه دې دفاع وکړي، او پرې دې نږدي چې له اساسي قانون او د خلکو له ارادې څخه سیاسي لوبه جوړه شي. له قانون څخه د ملاتړ ائتلاف غړي وایي چې له هیڅ یو استازي سره چې اوس مهال په پارلمان کې دي او یا هغه کسان چې نوي ولسي جرګې ته معرفي کیږي دښمني نه لري، خو یوازې له قانون څخه د دفاع او د خلکو په مټ ولاړ نظام د راتګ په خاطر هڅې کوي. له بله پلوه پر کونړ او ننګرهار ولایتونو د پاکستان توغندیز او توپخانه بریدونه د هغو بریدونو ځواب ده چې افغانستان تر دې وړاندې پر پاکستان کړی وو. دغه څرګندونه نن پاکستاني چارواکو په یو پاکستاني خصوصي تلویزیوني شبکې جیو نیوز کې کړې دي. بل خو د افغانستان د کورنۍ چارو وزارت دغه ادعای په کلکه ردوي، وایي چې پر پاکستان د افغانستان لخوا هیڅ ډول برید نه ده شوی. په داسې حال کې چې د افغانستان حکومت د پاکستان لخوا د افغانستان پر خاورې د توپخانې د بریدونو د بندېدو غوښتنه په زلونو کړې ده، او ټاکل شوی په راتلونکې اونۍ کې د ولسي جرګې یو دولس کسیز پلاوی د دې موضوع څېړنې په موخه ننګرهار ولایت ته سفر وکړي. د پاکستان جیو نیوز یو خصوصي شبکې د پاکستاني چارواکو له قوله اعلان وکړ چې دا بریدونه د پاکستان پر خاورې د افغانستان د بریدونو په غچ کې شوي دي، خو د کورنۍ چارو وزارت دا ادعا په کلکه ردوي. هیچ گونه حمله از خاک افغانستان بالای هیچ کشور همسایه صورت نگرفته است. اگر کدام ادعای وجود داشته باشد ما متحد هستیم تا موضوع را بررسی نماییم. همین گونه به هیچ کس اجازه نخواهیم داد تا بالای خاک ما حمله بکند. پلیس ملی افغانستان در حفظ مال مردم افغانستان حاضر است هر نوع قربانی بدهد. در عین زمان ما خواهان توقف فوری پرتاب راکت ها به خاک ما که منجر به تلفات ملکی میگردد هستیم. په همدې حال کې د ولسی جرګې یو شمېر استازي په دې اړه بېلابېل نظرونه لري. اظهارات نشان دهنده این مسئله است که حکومت ما و در رأس و شخص ریاست محترم جمهوری با اتخاذ سیاست بی‌تفاوتی و حتی تسلیم طلبی در مقابل همسایه متجاوز ما ناشی نشان دهنده ای است که اونها جرأت پیدا میکنند تا در یک از شبکه های پربیننده خودشان اظهار بکنند که حملات و تجاوز اونها به خاک افغانستان و ولایات جنوبی افغانستان ناشی از حملاتی است که از خاک افغانستان صورت گرفته. تر دې وړاندې د افغانستان یو شمېر لوړپوړو چارواکو ویلي وو چې تر اوسه ثابته شوې نه ده چې آیا دا بریدونه د پاکستان حکومت لخوا شوي که د ترهګرو لخوا، خو یو شمېر نورو امنیتي چارواکو په قاطعیت سره ویلي وو چې توپخانایي او توغندیز بریدونه د پاکستان حکومت لخوا شوي دي، او په ختیځ کې د سرحدي پولیسو قمندان امین الله امرخیل د دغو بریدونو په اړه د افغانستان حکومت لخوا د غبرګون نه ښوولو له امله استعفا ورکړه، خو د هغه استعفا منظور نه شوه. په همدې حال کې په هلمند ولایت کې د وسلوالو طالبانو له شتون څخه د سیمې د پاکونې په موخه د افغان امنیتي او د امریکا د متحدو ایالتونو د سمندري ځواکونو لخوا یو لړ ګډ عملیات پیل شوی دی. د امریکا سمندري ځواکونه وایي د هلمند سیند لویدیځه څنډه چې تر دې وړاندې د وسلوالو طالبانو په ولکه کې وه او د دوی لپاره یوه جدي اندېښنه شمېرل کېده، نو له همدې امله امریکایي ځواکونه له دې سیمه څخه د وسلوالو طالبانو پر ویستلو بریالي شول. رویترز د امریکا متحده ایالاتونو د سمندري ځواکونو له قوله لیکي چې دغو سرتیرو د ملي اردو له ځواکونو سره وروسته له هغه چې له چورلکو کوش وه د موټرسایکلونو په وسیله د هلمند سیند په لویدیځې برخه کې کشفي عملیات ترسره کړه. د امریکا متحده ایالاتونو د سمندري ځواکونو په وینا د دې ځواکونو له ځای پر ځای کېدو وروسته د هلمند په لویدیځ کې د امنیت ټینګښت د اندېښنې وړ موضوع وه. دا یو فرصت دی چې د ملي اردو او ملي پولیسو د هلمند سیند په لویدیځ کې خپلې هڅې زیاتې کړي، او ټول ته یې روښانه کړه چې طالبان په دې سیمه کې پراخ حضور لري. افغان ځواکونو خلکو ته ثابته کړه چې دا ځواکونه دغو سیمو ته هم رسېدلی شي، او د دغو سیمو د امنیت په ټینګښت کې هم هڅه کوي. دا ریپورت زیاتوي چې امریکایي سرتیرو په دې عملیاتو کې درې تنه نیولي وو چې له پلټنو وروسته څرګنده شوه چې هغوی بې ګناه وو او بېرته پرېښودل شوه.
د هیواد په شمال کې له سرحدونو څخه د ډاډمنې ساتنې لپاره اړتیا ده څو د سرحدي پولیسو شمیر زیات شي او د دوی په پرمختللو وسایلو سنبال شي. د هیواد په شمال کې سرحدي پولیسو قمندان وایي چې افغانستان په شمال او شمال ختیځ کې څه باندې 2000 کیلومتره ګډه پوله لري. د پولیس څخه د ساتنې لپاره باید د سرحدي پولیسو په شمیر کې زیاتوالی راشي. هغه زیاتوي وایي چې اوسمهال د هیواد په شمال کې 4000 پولیس میږدي، خو اړتیا ده څو د دوی په شمیر کې لږ تر لږه 2000 نور پولیس ورزیات شي. دا د سرحدي پولیسو هغه سرتیری دي چې د شبرغان په ښار کې د سرحدي پولیسو د روزنې په مرکز کې حرفه‌ای زده کړې لیدلې. دغو سرتیرو د سرحدونو د ساتنې، بشري حقونو، کمپیوټر، د محاکمو قانون، اساسي قانون، د پولیسو قانون او د لاریون د کابو کولو په برخه کې د امریکایي روزونکو لخوا روزنه لیدلې. په شمال کې د سرحدي پولیسو د 5م زون قمندان چې د دغو پولیسو د فراغت په مراسم کې خبرې کولې، د سرحدي پولیسو له کموالي اندېښنه څرګنده کړه او هغه یې د خپلو فعالیتونو په وړاندې ستره ستونزه وبلله. پولیس سرحدی افغانستان باید مجهز با استاندارد بین المللی بخصوص بنادر و جایی که عبور و مرور است باید وسایل مدرنی که فعلا در دنیا مروج است باید مجهز شود. هغه ټینګار کوي چې د ډاډمنو سرحدونو لرلو په موخه اړتیا ده تر څو سرحدي پولیس په مسلکي توګه او د اوږدې مودې لپاره وروزل شي او په مدرنو وسلو سنبال شي. د امریکا سفارت په پام کې لري چې د غزنی ولایت له دریو مهمو برخو سره مرسته وکړي. د امریکا د متحده ایالاتونو سفارت د فرهنګي میراث د برخې چارواکي وایي هغوی په پام کې لري چې په دریو مهمو برخو کې د ښوونې او روزنې، د لرغونو توکو په ساتنې او همدارنګه د نوموړي ولایت د ښوونځیو د زده کوونکو لپاره د تاریخي آثارو یو کتاب چاپ کړي. هغه زیاتوي چې دغه کتاب د اطلاعاتو فرهنګ وزارت سره په همغږۍ کې د یونسکو لخوا چاپیږي. د امریکا متحده ایالاتونو د فرهنګي میراثونو د څانګې مسؤول وایي چې هغوی په غزنی ولایت کې د 2013 کال له پروګرامونو څخه ملاتړ کوي او همداراز د دې ولایت د لرغونو اثارو د بیارغونې په برخه کې هم یو لړ پروګرامونه ترلاسه لاندې لري. اوسمهال دوه امریکایي لرغون پیژندونکو د غزنی ولایت په دوه تاریخي منارو څیړنیز کارونه پیل کړي دي. د غزنی ولایت لپاره د امریکا متحده ایالاتونو پروژې یو برخه د دې ولایت زده کوونکو لپاره چې له 15 تر 16 کلونو عمر ولري د یو کتاب چاپول دي چې په هغه کې به د غزنی ولایت د تاریخي ابداتو او توکو په اړه معلومات او تصویرونه ځای پر ځای شي. په همدې حال کې د غزنی ولایت د اطلاعاتو او فرهنګ رئیس د دې ولایت پر دوه تاریخي منارو د کار پیل او د زده کوونکو لپاره د لرغونو اثر د معلوماتو په اړه کتاب چاپول د اهمیت وړ بللې دي. متاسفانه که تا به حال کار صورت نگرفته، کارهای بنیادی که مثلا ما چه قسم بتانیم از میراث ها یا داشته های فرهنگی خود حفاظت بکنیم. دا وینای په داسې حال کې کیږي چې تېره اونۍ د غزنی ولی په یو خبري غونډه کې یو شمیر مهم وزارتونه په دې برخه کې پناه غیړی تورن کړه.